Bismillahirrahmanirrahim. Razu bia QuickBooks program ta. Nan mungo tasu ko simple company bane karko. Sahi shwa? Yani matlab QuickBook ki cha aga tayar jur shi company yani ki me prati bhi kana. Dagi ne yau dana company khlas se upa karko. De da para chiz ta ta da QuickBooks program tool environment tashrik ma kana. موږ خپل اول د جوړول د کمپنۍ څنګه جوړیږي څنګه په شارټ انټرویو کمپنۍ جوړو موږ څنګه په لانګ انټرویو باندې کوئی کوم کمپنۍ جوړو اوس موږ دا وی جوړو دا نن ورځ داس کې موږ چې دا د کوئی بوک انوایرمنټ کې مختلف ځایونه چې دي د دې وظیفې چې دي د دې نس چې دي صحیح شو نو دې لپاره چې تیار سمپل کمپنۍ نه دي کوئی بوکس کې هغه خلاصو په باور باندې کار کوم ځکه هغه کې هر څه شته کسٹمر لري وینډر لري انوینټری لري item list lari syntax lari group syntax lari tool shan shta bake dal ta chikala koi book sta so install ki dal ta sunao wakhta na kai aslan koi book chum ga install da de shuru zu pare kar kai ma ta wi register koi books na wale us register ke da aw kan us register ke ta da message us ta zabya dar kam dar ta mera da remind me later da ma ta us ta bya payat ka zeri jas kam us ma pre jaz khul kar kam sahi shun داسو کله چې زمونږ کوئک بوکس پروگرام کې یو کمپنۍ جوړ کړی یا اخري دفعه لپاره کوم کمپنۍ مونږ جوړ کړی اتوماتیک هم خلاصيږي راخلاصيږي زه دا کلوز کوم بلکې رازم فایل دا کلوز کمپنۍ دا کمپنۍ مکمل سکړه کلوز کوم ته د بک اپ اخلي زه دمنا کمپنۍ می کلوز کوم یو خو هغه سٹارټ اپ سکرین چې موږ کمپنۍ جوړول په کې صحیح شو انټرویو مو ته ورکول دا ته ویل کیږي کوئک بوکس اوپن ډایلاګ بوکس چې شه کوئک بوکس اوپن ډایلاګ بوکس هغه ته ویل کیدله کوئک بوکس سٹارټ اپ سکرین صحیح شو چې کله موږ اول دفعه لپاره کوئک بوکس سٹارټ کول هغه سکرین مو ته راتلله او دا ته ویل کیږي کوئک بوکس اوپن ډایلاګ بوکس دې کې موږ کولای شو مختلف کمپنیانی اخلاص اخلاص دلته وګوره دا کمپنی چې موږ جوړ کړو اسلام انفارمیشن ټیکنالوژي کمپنی چې ایکستنشن شي کیو بی ڈبلیو دا کوئی بوک پروگرام ایکستنشن شي کیو بی ڈبلیو په کوم ډیټ باندې موږ ډیوای کړی نو موږ په کوم څومره سایز نیولې دي او په کوم ځای کې دا سیو دا وګور لوکیشن سی ډرایو پبلک ډاکومېنټس انټیوټ کوئی بوکس کمپنی فایل دې کې پد کوار دا لیست مس دیز ان ا ډیلیټ کې چې نو دا نوم دلته ماته نه خي ایډیټ لیست بلار شي او دی باندې کلیک ولې دا ختم کړی شي او کلیک کړه سشن دا به تخپل فایل د زی دی جن به خلاصې ګور اوپن ریسټور کمپنی بیا ودا موږ ته راځي کزل ته ایډیټ لیست الټ سم اوس تا نشته دا اوس نشه اورل دا به تل نو په هغه حالت دې شان سره ما کار نشته دی زمون کمپنی چې شری نن زمون داس په کوئی بوکس کې سمپل کمپنی خلاصول دی او په باندې کار کول دی ور نوې کمپنی جوړې دا ده اوپن او ریسټور کمپنی ایگزیستینګ کمپنی کواړی لکه مخکې ما چې تا ویل دي چې موږ کمپنی خلاصو شو دي چې موږ خلاصو شو دي چې موږ خلاصو شو کواړی ته دا مخکې نه پیګوکس کمپنی چې ما خط مکړه را خلاص کړی دي نه کول شي او کته وای چې نا زه سمپل کمپنی خلاصوم په دې کلیک کوم زه تم چې ما د سمپل کمپنی په کار ده سمپل کمپنی نه کې کمی کمپنی دا تیار جوړ شي دي دې لپاره چې کوئی بوکس موږ سره ډېر همکاري وکړي ټول کومه کوي کچیر موږ په کوئی بوکس باندې پیو څنګه هغه استعمال کو څنګه وینډر جوړ کو څنګه کسٹمر جوړ کو څنګه انټر جوړ کو آیټم جوړ کو دې کې تیار کمپنیا نه دی ورسره کې جوړ شته دي په دوه کومنه دې پر وخت ته انټرویو خامہ خبر کوي خپل جوړ وي او دا بیا به انټرویو امکان نه لري چې ته انټرویو ته ورنه کې صحیح ده یو خو د سکیږي تیار جوړ شي کمپنی اخلاص ولا شي اوپن تلار څخه خلاص کله کوم ما سره کته کمپنی پرتی زم اوپن ریسټور کمپنی باندې کلیک کوم ور اوپن کمپنی فایل نیکست کوم ځای کې دستا کمپنی دا کمپنی دا کوم په دې کلیک کا اوپن اوته و ازم کمپنی خلاص کی دا خو جدا خبره ده دا خو چا مخ انټرویو ورکړ جوړ شو ولته د سر زم کار نشته دی مونږ او دې باندې خو په یوه چې څنګه کمپنی جوړ خو نن مونږ دا وی چې څنګه سمپل کمپنی چې په یو مکس کې هغه باندې کار کوم لارم اوپن اسمبل کمپنی فایل مختلف کمپنی دی زه کومې په دې کې انتخاب وم دې کې زه هول سیل ډیستریبیوشن دا انتخاب وم په دې چې کله کلیک وکړو
Varmatoi in a few minutes, it will take a few minutes to restore the simple company file. Yeah, simple files. So tum yes or koi makhilat continue kada mata. Wa lak waqt nahi tum fark na kai. Da us da simple company ma da par sakai. Restore kai ikhlas hai ta. This simple company ki mung nur ich nish kole, hech kar nish kole. Simple company faqat mung ustaz do training da hadaf da bar dai. Dir par chum cha da training work ko chita da concept kam QuickBooks company par bar ikhlas hi simple company class ho to kar ba. موز دا کمپنی موږ سره خلاصي وی ولې دونه وخت نشي ځکه چې ډېر ډېټا پرته نو دا سمپل کمپنی اني چې خلاصې نو دا سي د ریسټور کې دونه لږ وخت واړی کمپنی او کنه نو دا څو غره ماته میسج راکړه یو ار اوپننګ QuickBooks سمپل فایل یا سمپل کمپنی امپورټنس مهم خبره شیر لري یوز دیس سمپل فایلز ټو پریکټیس وایل یو لرن QuickBooks ویني وای دا صرف دې لپاره استعمال ولې شو دې لپاره استعمال کا چې صرف دې باندې پریکټس وکي ډونټ یوز اټ از یور کمپنی فایل د خپل کمپنی د فایل په ځای دا مې استعمال وې تاسو داخله د پریکټس لپاره استعمال مونږ ته اورو مونږه مې پریکټس لپاره استعمال وکړه اوکې کلیک کړه خبر خلاص شو دا چې مونږ کمپنی سکسسفلی اوپن شو صحیح ده اوس مونږ کولی شو دې کې مختلف ځایونه کې کارو امیشه چې کله مونږ کې مونږه QuickBooks کې یو کمپنی جوړ کړو زمون کمپیوټر کې مونږه QuickBooks پروګرام کې کمپنی جوړ کړو دوه شیان نارمل مونږ خلاصيږي یو هوم وینډو خلاصيږي یو اکاؤنٹنٹ سنټر وینډو خلاصيږي مونږه اکاؤنٹنٹ سنټر وینډو کې مونږ سره مختلف شیان دي دا هغه مختلف ریپورتونه دي مونږ سره میمورایزډ ریپورتس مثلا زوړم سلاټر ریپورت وګورم صحیح شو هغه سلاټر چې هغه کلوز شو دا وګورم یا مثلا ز اوپن پرچیز آرډر سو وګورم یا کلوز پرچیز آرډر وګورم ګورل تا دا ټول شایسته یا مثلا ز غواړم آیټم پرایس لیول لیست وګورم پکې پروفیټ ان لاست بای منت وګورم دې چې موږ هغه کارونه کولې شو دې چې موږ سره مختلف اکاونټونه دي او دا بیلنسونه دلته ماته خېږي او په صورت دې سره دا کلوز کوم زه لازم دلته دې هوم منډو کې موږ سره یو هوم پیج دی یو انسايټ دی اول لازم هوم پیج باندې کار کو هوم پیج کې ورور مختلف بخشونه دي موږ سره وینډر سنټر دی کسٹمر سنټر دی امپلای سنټر دی باندې شکل باندې موږ سره کمپنی سیکشن دی او بینکینګ سیکشن دی کچېره موږ په وینډر باندې کلیک کوم ته مکمل خپل وینډر سنټر خلاصې دام سره دی وینډر سنټر دی وینډر سنټر کې دلته تاسو کور د ټول هغه وینډر باندې موږ سره چې کوم نومونه وسایل اخلو ګډس اخلو آیټم اخلو مطلب چې خریداري کوم ته دا ګوري د ټول هغه وینډر یې موږ سره ازمن وینډران دي او دلته چې ګوري هغه بیلنسونه دي بیلنسونه په دې مطلب چې دا ټول هغه پیسې چې په موږ باندې پیبل لري باید موږ یې کسته دا پر اخلو موږ مونږه قرضدار اسو نه کوم پیسې چې دلته ګوري دا ټول موږ باندې پیبل لري اکاؤنٹس پیبل دی موږ باندې دا وې موږ څه کو پی کو او د لپاره چی دی اکاؤنٹس ریسیویبل دی پکې موږ پر اکاؤنٹس پیبل دی پکې ګور په خبر باندې نو دا چی شي موږ سره دا موږ سره ټول بیلنس شي مطلب موږ باندې پیبل دی او د لپاره ریسیویبل دی دا موږ ته پی کو دې طرف ته چې هر یو وینډر باندې ځکه لګو کومه دا کوم کومل هیستوري ماته د تخې دی ترانزیکشن هیستوري چې مطلب د لپاره موږ چک ور کړی د لپاره موږ سیل ارډر کړی د سیپ کړی د موږ د لپاره انوایس پرنټ کړی د موږ مطلب پرسیز ارډر کړی شي بل ټول ګور په دې مطلب دا ټول ریکارډ ته ماته دی یو پر موبایل جوړ کړو تا بیا پرسیز ارډر کړو تا بیا پرسیز ارډر کړو بیا پرسیز ارډر بیا بل پیمنٹ پرنټ کړو بیا بل بیا پرسیز ارډر شو کی ارډر نمبر دې ته دی پکې هغه ډیټ دا دی پکې کوم اکاونټ مرو چې کی غادل ترازی او څومره اماونټ چې پکې دا دلته راځي کانټاکټس اضافي کانټاکټس کې چې دلته موږ سب کړی اته تر راځي د وینډر پترو باندې کوم کانټاکټس اضافي موږ سب کړی دلته راځي چړو نوټس هم چې لیکلي اوسې پکې اضافي نوټس هم لیکلي اوسې یا سند ایمیل مې ویل لپاره هم څه کار مار کړی هغه ټول دا ټول موږ په خپل کمپنۍ کې موي بدل دته په دونه پوښښ چې دا تیار جوړ شي شین دلته موږ سره مستعد دا غواړم چې څه کوم ته نو دا په دې مطلب دونه پوښښ چې دلته موږ سره وینډر دی دا په بیلنسونه دی او داخله د ترانزیکشن هیستوري دلته موږ سره پدې
او دیسی کی جنرال انفارمیشن دا وینډر په اړه کې نو می چی دی کوم دی کوم ځای دی دا فل می چی دی اډرس چی دی بکی صحیح شو دا معلومات دلته مو درا کی دا می کلوز کو کچې بیا و غواړ چې نو وینډر جوړ کو نیو وینډر تر اوسه باندې کلکو نیو وینډر باندې کلکو زرا زم دا کلوز کو دا معلومات کو غواړ ایڈٹ کې ایڈٹ کول نشي ډایرکټلی صحیح شو بده کلک ایڈر باندې دا د وینډر کلاس شو هر رقم معلومات تغیرات چې بده کې راوړې ته راوړې شي دا می کلوز کو بیا دلته دا لاندې دته ورکی گرافیکل ریپرزنٹیشن دا شکل چګوره ما ته دا طریقه د وینډر خچ وینډر اکټیویټی کې مون پروسس کې شي لرو اول مون وینډر د پر پرچیز یا وینډر مون د پر پرچیز اډر کې امنګ کچی ریز وینډر اوس نو ځما کسٹمر اوس ماته پرچیز اډر کې نو زه کچی ریز خپل وینډر د سامان انوینټری خپل ماته څه کومه پرچیز اډر کومه کله چې ما غ انوینټری ریسیو کړم صحیح شو انوینټری بز ریسیو کوم کنه دا په مقابل کې زه انټر بیل کوم against inventory to matlab the inventory ma receive kara aur sab to par sakom enter bill kon koi box program ke enter bill diji an ko lishu aur diji an ko lishu juda rakh na kai chakala me enter bill ko bya ka param sakom pay bill ko da bill sum paisi chidi aga sakom na pay ko karta da da vendor marbuta command no process chunga bai kanuni kar sum da kase lewo push pa khabar bandai دا په دې باندې شکل باندې موږ سره کسٹمر دی کواړه کسٹمر سنټر کلاس کې بلی کلک موږ سره کسٹمر سنټر کلاس کې لکه څنګه چې ماته دا وینډر کې ویلې دلته ټول وینډران کسٹمران دي ما سره دلته دا بیل شنو دي دا پیسې شې دي دا زموږ استاد په کسٹمر باندې دي په موږ باندې نه دي او دا پیسې موږ لپاره ریسیویبل دي او هغه لپاره پیبل دي هغه به موږ ته پی کې موږ به دا شي کو ریسیو کو کوش په خبر باندې نو دا ټول هغه پیسې دي چې دا بیلنسونه چې موږ په خلکو ترسي او ار یو کسٹمر باندې کلیک کو دا غو مربوطه هیستوري ټول دلته موږ سره کوي البته کسٹمر هیستوري ترانزیکشن هیستوري موږ لپاره کوي نو پوش په خبر باندې دلته ټول ترانزیکشن موږ سره چې کوم ترانزیکشن موږ لپاره پاس کړی هم د سې کنټاکټس د اضافه کتل واړي ټو نوټس د کتل واړي نوټس کتل واړي سند ایمیل په واره کې څه کم کم یا غا نوټس مور سال تل کړی هغه ګورل تا نو دلته چې جنرال انفارمیشن د کسٹمر په واره کې ایڈٹ کې ایڈٹ کول هم شي کم واړي چې مطلب هغه ترانزیکشن د په واره کې موږ پاس کړی هغه تر راځي استیمیټ موږ سمور پاس کړی سیل ارډر انوایس سټیټمنټ چارجز سیلز ریسیپ شو بیگین به څو مختلف نو کسٹمر جوړه دلته برا شي نو کسٹمر باندې مطلب صحیح شو دا دې پدې کسٹمر لپاره اول دا د کسٹمر پروسس مونږ وای چې څنګه کی اول کسٹمر مونږ په سل ارډر کوي او بخې اول استیمیټ غواړي مونږ نن ورته استیمیټ جوړو بیا مونږ څه کوي سل ارډر کوي چې کله مونږ سل ارډر کو هغه لپاره بیا مونږ انوایس جوړو انوایس مونږ کله جوړ کو هغه مونږ ریسیو پیمنٹ کو پوښوي ریسیو پیمنٹ مونږ کله وکړو کله کله د سکیږي چې دا کسمن سټېټمنټ غواړي سټېټمنټ هم موږ ورکول شو چې کله سټېټمنټ هم ورک داغه مطلب هغه باندې سټېټمنټ چارجز موږ اپلای کوو او کله کله د سکیږي چې ازمن کسٹمر پیسې لیټ کوم تر کوي لیټ پیسې چې راکی هغه د پر موږ فینانس چارجز هغه باندې موږ اپلای کوو او چې کله موږ ریسیو پیمنٹ کوو هغه ریکارډ څخه ډیپوزټ کوو چې تر بینک مینو نه خبر ورسېدلې بل دن الله نه موږ سره امپلای دی امپلوین په ماغه شکل باندې دی کدی باندې کلی کې موته هغه امپلای مربوطه سنټر کلاس کې ټول امپلای دلته موږ سره ترانزیکشن دلته موږ سره یو ځینې کار چې موږ د امپلای په حق کې کولی شو هغه شی هغه لپاره موږ چیک ور کولی شو صحیح شو د پیرول په خاطر باندې دا ریکارډ ټول تر راځي موږ سره جنرال انفورمیشن او موږ دلته راځي دې کې کم ترانزیکشن چې موږ پاس کړی دلته دی پیرول سیټینګ دلته موږ سره دی صحیح شو تر اوسه کوم ځخ خاص شي نه شي پیرول واش کې دا قسمه چې ګوري دته ورکیږي لیفت آیکن ما چې شو کې لیفت آیکن ما دا کله کله نه دا چې نه کوم جن راول کېږي به د چکل لاړ شو ګور لیفت آیکن بار لري که ختم شو او دې ختم دې کلک نه شوي زه تم دا لیفت آیکن بار ماته ټاپ آیکن بار په شکل وخه لیفت آیکن بار شو ختم شو او د ټاپ آیکن بار په شکل باندې راغلم دا زه تم چې نه دا د لیفت آیکن بار په شکل خو کو بيخي ختمول غواړي هايټ کوته نو کشیر دانو ته دي جن دا کول شو هاي کې هايټ کې
دیز کې موږ سره بیا موږ مختلف خبر دي لکه څنګه چې موږ کسٹمر وینډر امپلای د هوم پیج نه خلاصول دیز نه خلاصول شو زه غواړم اورور ماته زما کسٹمر خلاص کا د کسٹمر کسٹمر سنټر راغی ماته وینډر خلاص کا ماته زما امپلای خلاص کا ماته خپل د کمپنی سنټ شاټ خو یو یو شاټ ماته وخه ماته وای ستا ګوردا زموږ شین چې د انکم د ایکسپنس یاد وګوره هر میاش کې زمونږ د ایکسپنس د انکم سټیټ دی او په دسمبر کې خو بیخي نه مختزې شوې زمونږ ګورې انت نو دلته ما ته کارونه مخې چې دا کمپنۍ چې موږ جوړ کړل د کم کال لپاره دا 2009 کال لپاره ګورې دا اوسل تم ته اکاونټونه خې اری اکاونټ کې زمونږ چې څومره بیلانس پاتې پیسې پاتې دي بګې خبر پوښې دا دې په دې په دې شکل باندې لاندې چې اصل توګه ماته څومره پرچیزس موږ کړی دي ډایرکټ لیبر کاست موږ سمو شوې وی چې سمو شوې دي بګې هم دغه نور مصارف ټول شې اند دم ته خې بلکې چې موږ غوړ خپل پیمنټس وګورو څومره پیمنټس موږ کړی دي څومره ان پېډ موږ باندې پاتې دي دلته موږ خې کسٹمر په مربوطه کم کم کارونه کتل غوړ د سیستم سره خو شو خبر باندې نو دا دې پدې ان دې چې موږ کول شو اماغه مربوطه کمانډونه کارونه دي چې موږ وګورو بل خبر ادا ده چې دی کسٹمر او وینډر د شان باندې خو شوې صحیح شو دی که خاص نه شي نه دلته چې دی چې موږ کول شو د کمپنۍ متعلق کم کارونه چې دا مخکې مثلا کچا ډاټا پکاو کې ګوتې وهلو غوړې یا جوړول غوړې یا ډیلیټ کول غوړې یا ان انټری یا ائټم دی چې موږ کول شو ګورل تا مکمل دا مربوطه کارونه دي نه کول شو او د کمپنۍ وکه مربوطه بانکینګ سیستم کو غوړ مونږ مخکې وزاره کې کوم کارونه کوي کنسلیشن کو اماونت ډیپوزټ کو پکې ډیلی ريجستره چک کو پکې هغه دي مونږ کول شو او دا بره خو ټایټل بار د کمپنۍ نو ول ترازی د تمنو بار ورکیږي او د تا کنټرول بٹن یا کرشن بٹن تیز کې مونږ ته دا نوټیفیکیشن ایریا د مختلف نوټیفیکیشن راکې مونږ ته د کوئی بوکس چې کوم کارونه دي مونږ نه دي کړی هغه باید وګوره ټوډي باید مونږ چې وګو بزنس سرویس میسج مونږ سره چي انلاین بیکینګ ترانزیکشن ریډی ټو سنت یو ترانزیکشن دا مونږ سم کړن دا باید مونږ چي وګو سم وګوره انوایس کریډیټ میمو چې د شپږ دني د تاسو مونږ پر کړی دی دا باید مونږ چي وګو هغه کو پکې ګورئ ته اپ کمې راځي ګروس سره ور سیلز اورډرز ټو پرنټس دونه سیل اورډر باید مونږ چي وګو پرنټ کو خبر کو شي پرچیزس اورډرز ټو پرنټس څومره پرچیز اورډر دی دا باید مونږ پرنټ کو دلته ټول معلومات مونږ په راکې صحیح شو کنه دا یو اوورال اوورویو چې دی زمونږ د کمپنۍ چې مطلب دی چې سوي دیس کارونه کوي نو نور امري له خیر سره چې زمونږ اول ورځ دا کوئی بوکس کې هغه خیر سبا ته شروع کوو دا انټروډکشن ټو ا سیمپل کمپنی فایل